چې یاري نه ورځ نور پاتې دي ژوند تیریږي بې لته ورځ نور پاتې دي چې یاري نه پیغله پرون یوه پیغله ږغېده له بلې پیغلې سره درد مې له زړه نه وځي پرون یوه پیغله ږغېده له بلې پیغلې سره درد مې له زړه نه وځي ځکه یې اشعار وایم مینا رانه زړه غواړي زه څه وکړم مینا رانه زړه غواړي زه څه وکړم دا باندې هر څه غواړي زه څه وکړم به خپله خوله په سوک وهلې وه خوله د رانه خوله غواړي زه څه وکړم او شعر ده چې ډېر مې سر ته وویل چې وده شه نور ډېر مې سر ته وویل چې وده شه نور خوب په زنګانه غواړي زه څه وکړم او څومره ډېر ساده ده سپینه خوله رانه څومره ډېر ساده ده سپینه خوله رانه یار تر دیواله غواړي زه څه وکړم او مقطع ده چې څنګه تبسم مروت خفه کړمه څنګه تبسم مروت خفه کړمه تګای ده اوبه غواړي زه څه وکړم تګای ده اوبه غواړي زه څه وکړم ملګرو سلامونه او نیکې له احترامات مې ومنئ تاسو سره مخاطبي محمد شیرخیل په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به یو او له زندګي نه به مزې اخلو نن موږ سره موجود ده یو داسې شخصیت چې بیخي د تعارف محتاج خو نه ده بلکې د مروت او ادب یو لوړ شخصیت او اصل پہچان ده چې تبسم مروت په نام باندې یادېږي نن موږ دغه خواته راغلي یو او نوره خبرې به تبسم مروت صاحب سره کوو او تبسم صاحب تا ته موږ په خپل پیج سپر مروت پیج هرکلی وایو ډېره مهرباني الله مو عزت وکړه تبسم صاحب ډېره مننه الله نه به دعا درته کوو چې روغ صحت الله درکړي د موږ مخته د تبسم صاحب یو کتاب پروت ته چې مینوال ته په سکرین په شیشې لیده چې خورجین په نام باندې شعر ده په چې تبسم مروت د یار په تګل وزم تبسم مروت د یار په تګل وزم ضروري سامان مې واچاو خورجین ته تبسم صاحب بېشکه چې تاسو د پښتو ادب دپاره ډېر کار کړی ده پرمختګ دپاره مو ډېر ښه کوشش محنت کړی ده خو دا پوښتنه نه کوو چې ته نن سبا د شاعرانو ته نن سبا خلکو ته څه پیغام ورکول غواړې او نن سبا د پښتو ادب بارې چې ته څه وایې چې لږ په دې باندې موږ ته رڼا واچوي مننه به وي بسم الله الرحمن الرحیم زه خدا وایم دا هر وخت هر واري دا خبره کوم چې څوک پښتو وایي پښتو لولي او پښتو لیکي هغه ټول خلک په ما ګران دي او ما په خیال چې ډېر محترم دي او بیا چې څوک پښتو چې شاعري کوي په د نن دور چې مادي دور چې او خپله مورنۍ ژبه پېژني هغه خدمت کوي تر یو حد پورې که غټ شاعران دي که واړه شاعران دي ما پر محترم دي دغه واړه شاعران د نوي شاعران دا به پورته کېږي ترقي به کوي تجربه به یې کېږي سترو شاعرانو جای به نیسي الحمدلله موږ ته ډېر ښه شاعران تېر سوي دي ډېر مشهور خلک شاعران تېر سوي دي نوره به خدای جوړوي او ډېر ښه کوشش لګیا ده ټیک ده چېرته به خامۍ کمۍ به وي غلطیانې به وي خو دا به ورو ورو کېږي او اخر ته به چې کوم د حق به غالبېږي او صحیح کلام به مخته راځي د پښتو خدمت ډېر ښه روان ده په ډېرو شعبو کې روان ده خاص کر موږ مروتو سیمې چې ډېر قابل خلک دي او ډېر ښه کوششونه کوي ما خو ډېر امیدونه دي ورنه انشاءالله ډېره مننه تبسم صاحب خوشحال اوسې تبسم صاحب اوس په د موږ مینوال د تا کلام شعر و شاعري او د تا غزل په انتظار باندې که موږ مینوالو سره خپل کلام شیر کې او هیله لرو چې مینوالو ته به خوند ورکوي خوښ به وي ځکه چې تا غوندې کسان سکرین شیشې ته رادرومي دا ډېره لوی فخر خبره ده چې موږ ته الله تعالی دوره اجازه نصیب کړه چې ته موږ ته راکړلې او موږ سره د ویډیو وکړله موږ ته د موقع راکړله نو موږ مینوالو سره خپل کلام شیر
غزل ارز کوم دلته دلبر که د زړه سر او که دلدار وایم ته خو زړه ښه لره چې زه درته نګار وایم واه درته دلبر دلته دلبر که د زړه سر او که دلدار وایم ته خو زړه ښه لره چې زه درته نګار وایم ډېر ښه پتا شایږي ای سبزی چې بسی پتا خایږي که نه موږ خوشي نیستیم دغه امارت والی پتا شایږي پتا خدای ګواه چې ورکه نه ده واه پتا شایږي پتا شایږي پتا خدای ګواه چې ورکه نه ده زه درته لخته ده سپرلي که د بهار وایم چې درته لخته ده سپرلي که د بهار وایم او که سر مې ځي که پاتې کېږي هېڅ پروا مې نشته واه که سر مې ځي ارماني که سر مې ځي که پاتې کېږي هېڅ پروا مې نشته حق خبره به مدام په سر لدار وایم که سر مې ځي که پاتې کېږي هېڅ پروا مې نشته حق خبره به مدام په سر لدار وایم او لیونۍ مینه نه پټېږي پټوم یې سره لیونۍ مینه نه پټېږي پټوم یې سره پتا مین یم دا خبره به په جار وایم پتا مین یم دا خبره به په جار وایم د سر ګلان مې دي په هیچا به یې ورنکړم د سر ګلان مې دي توجه غواړي دا شعر ظاهر ګله د سر ګلان مې دي په هیچا به یې ورنکړم یو دیوانه بل سپرلی خیل بل ته افګار وایم د سر ګلان مې دي په هیچا به یې ورنکړم یو دیوانه بل سپرلی خیل بل ته افګار وایم دا یو شعر دی پرون یوه پیغله زغېده له بلې پیغلې سره پرون یوه پیغله زغېده له بلې پیغلې سره درد مې له زړه نه وځي پرون یوه پیغله زغېده له بلې پیغلې سره درد مې له زړه نه وځي ځکه یې اشعار وایم درد مې له زړه نه وځي ځکه یې اشعار وایم او پیټ مې په خولې نه راځي ستړی په جار جوش شم ورته پیټ مې په خولې نه راځي ستړی په جار جوش شم ورته زه به تر څو پورې دې خوږ زړګي ته جار وایم زه به تر څو پورې دې خوږ زړګي ته جار وایم پیټ مې په خولې نه راځي ستړی په جار جوش شم ورته زه به تر څو پورې دې خوږ زړګي ته جار وایم او چپه خوله اوسم تبسم مروت یم صبر ښه دی چپه خوله اوسم تبسم مروت یم صبر ښه دی چاته به خپل وایم او چاته به اغیار وایم چاته به خپل وایم او چاته به اغیار وایم ډېره مننه تبسم صاحب زړه خو مو دا غواړي چې ته ټوله ورځ غزل درته وایه موږ یار وو خو به هر حال د وخت او د عمر تقاضا یي خو بیا هم موږ مینوالو سره به یو څو غزلې نور شریک کوي ځکه چې په دې یوې غزلې د موږ مینوالو تنده نه ماتېږي غزل عرض دی وی دستا حسن ثانی نه لري جناب دستا حسن ثانی نه لري جناب په جهان کې لاسانی دی لا جواب او رب وما لره جوړ کړی پیش امام دی رب وما لره جوړ کړی پیش امام دی خال په منځ کې ستا د روزو د محراب رب وما لره جوړ کړی پیش امام دی خال په منځ کې ستا د روزو د محراب او د هر ساس
چې ګوګل تشوي نوي یارانو د هر ساز د هر ساز چې ګوګل تش نوي یارانو هیڅ اثر پرې نکړي ګوتې او مزراب واه مزراب زخمی ته وایي کنه ساز به نس تسي که ډول لکه رباب لکه سارینده لکه چې ګوګل یې تسي پسه ګوتې مزراب اثر پکې هسې نه کوي د هر ساز چې ګوګل تش نوي یارانو هیڅ ور اثر نه کړي پرې ګوتې او مزراب بې له عشقه یې بل کار او کسب نزده بې له عشقه یې بل کار او کسب نزده هیڅ مې نه ماني دا زړه خانه خراب بې له عشقه یې بې له عشقه یې بل کار او کسب نزده هیڅ مې نه ماني دا زړه خانه خراب او ستا د زلفو دام کې داسې م کې وتی ستا د زلفو دام کې داسې م کې وتی لکه څوک چې وي کې وتی په ګرداب او سر مې تل وي ستا په در باندې ایښودی سر مې تل وي ستا په در باندې ایښودی بل عمل نه پېژنمه د ثواب څه پروا لرم په شاتو په شکرو څه پروا لرم په شاتو په شکرو ماله بس دي ستا د سرو شونډو عناب ما څه پروا لرم په شاتو په شکرو ماله بس دي ستا د سرو شونډو عناب او ستا د سرو شونډو په سر مې چې خوله کېښوه ستا د سرو شونډو په سر مې چې خوله کېښوه راته سپک یې کړلو خوند د میناب ستا د سرو شونډو په سر مې چې خوله کېښوه راته سپک یې کړلو خوند د میناب او زاهدان دې راته هر سحر څه وایي زاهدان دې راته هر سحر څه وایي ما په مینه کې لیدلی دی ثواب او مینو مدرسه د یار کوڅه ده دلته عشق دی استاد حسن کتاب د مینو مدرسه د یار کوڅه ده دلته عشق دی استاد حسن کتاب عشق بخپله دی استاد د عاشقانو عشق بخپله دی استاد د عاشقانو زبانی ورزده کوي د عشق آداب او ستا د مړو سترګو یوه دغه فایده راکړه ستا د مړو سترګو یوه دغه فایده راکړه چې مې ورک شولو د خوږو سترګو خواب ستا د مړو سترګو یوه دغه فایده راکړه چې مې ورک شولو د خوږو سترګو خواب او چې د درد صاحب غزل ورته پسخېږي چې د درد صاحب غزل ورته پسخېږي هغه غږ دی د مروت نصیر تراب چې د درد صاحب غزل ورته پسخېږي هغه غږ دی د مروت نصیر تراب یوې مروتې لا تر اوس راوړی نه دی یوې مروتې لا تر اوس راوړی نه دی دیوانه غوندې شاعر حاضر جواب یوې مروتې لا تر اوس راوړی نه دی دیوانه غوندې شاعر حاضر جواب تبسم مروته ځان ورته لوګی که تبسم مروته ځان ورته لوګی که خدای دې نه کاندي یار هیڅ چیرې خراب خدای دې نه کاندي یار خدای دې نه کاندي یار هیڅ چیرې خراب